بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وأيضا قال الله تعالى وتبارك يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا صدق الله العظيم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه اللهم صل وسلم على النبي الأمين واجب القدر حضرات علماء کرام و طلباء عظام او زما درنو معزز و محترم و ملمنو دلری او ددی نزدی علاقو نراغلو محترم و مشرانو دا مبارک میش دا مبارک ایام ددی مبارک ورزو زیاد تر تعلق اغد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت با سعادت سرد بہرحال ما چکم آیتنا مبارک تلاوت کرل پدی آیات مبارکو کی دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم دا ذات اقدس با برکات پدی یو آیات کی پینز صفتون ذکر شوی اورم بے آیات کریمہ چما تلاوت کو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ لمن کان یرجو اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا پدی آیات مبارکہ کی دا آقا صلی اللہ علیہ وسلم ددی آیات مبارکہ تعلق د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام د اسوۃ حسنہ و سردا د بازی ملگورو آغوی داو چه حضور پاک علیہ الصلات و سلام د ولادت با سعادت د آغوی بیان اوشینو دا بڑی رخوی بہرحال انشاءاللہ غبم کو د اللہ رب العالمین ففضل امداد او کرم سرا پا توفیق سرا نن د دې عامو مسلمانانو د بدن او د دې عامو مسلمانانو
د کورونو فریشانی، مالی او بدنی فریشانی، ذهنی فریشانی، روحانی فریشانی، نن دا روز په ورځ باندې د هر چا زیاتیږي او کمیږي نه. نو انشاء الله نن د دې د علاج د پاره یوه نسخه پیش کو انشاء الله. محترمو، زمونږ د آقا صلی الله علیه وسلم ذات مبارک هغه رحمت للعالمین د تمام عالم د پاره رحمت، د تمام زیروح د پاره رحمت، خو هغه خلقو چې د حضور پاک علیه السلام د دوستۍ په ځای دشمنۍ ته لاس واچو او د حضور پاک علیه الصلات والسلام د ذات اقدس با برکت نه انکار وکړو، الله د هغې خلقو متعلق د عذابونو ذکر وفرمایلو. که تاسې مونږ مخکینی سیرت ته وګورو، هر نبی چې کله دعوت الی الله خبره کړې، یا قوم اعبدوا الله ما لکم من اله غیره، نورونو تایید کمو کسانو کړی او تردید ډیرو کسانو کړی، مانا خبره لګو کسانو منلې او مخالفت ډیرو کسانو کړی. الله جل جلاله د هغې خلقو متعلق وقت او زمانه کې مختلف عذابونه را نازل کړل. قوم هود ته وګورئ، قوم صالح ته وګورئ، د هود علیه السلام قوم الله څنګه تباه کړو، د صالح علیه السلام قوم الله څنګه تباه کړو، د نوح علیه السلام قوم الله څنګه تباه کړو، د موسی علیه الصلات والسلام هغه قوم چې چا خبره ونه منله څرنګه الله تباه کړل، د عیسی علیه الصلات والسلام مخالفین الله څنګه ذلیل او رسوا کړل، او کله یې رسوا او ذلیل کړل چې کله یې د الله د نعمتونو ناشکری کفرانو کو، او د عیسی علیه الصلات والسلام ښکاره شوې معجزه د خندا وګرځوله، خدای پاک په هغه قوم عذاب راوستو. الله جل جلاله هغوی نه څه خنزیران او بیزوګان جوړ کړل. زما د محبوب صلی الله علیه وسلم د مکې مخالفینو مختلف حربی استعمال کړي، خو نبی علیه الصلاة والسلام د هر یو خلاف د هغوی د کردار د الله نه دعا وغوښته، رب دا قوم نه پوهیږي، هلاکت خو یې تا ته الله د سترګو رفنم اسانه دی چې موږ سترګه رفو ته پې عذاب راوستی شي، خو یا الله دا قوم نه پوهیږي، دا قوم ناپویه دی. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم ذات اقدس با برکت اگر رحمت للعالمین دے، خداوند متعال وی لقد کان لکم فی رسول الله اسوۃ، ان دنیا کی چال سکون نشتا، کہ سکون غواړی د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام طریقو تراشی. دل سپیکر څنګه ګډوند دی؟ دا ګډوند دی نو سرداری کونین جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ له بهترین نمونه د زندګۍ پرې خودله. نن امت ته وګورو چې نن د امت پریشانی رس په رس باندې بالا کیږي. مقصد مې د خبرې دا دی، کاروباری په خپل کاروبار کې خپه دی، تجار په تجارت کې خپه دی، کاریګر په خپله کاریګرۍ کې خپه دی،
او کذت او ناشنا خبر اکم د عبید الله سندی رحمت الله علی یو خبر درته اکم چنن دور کی امام د خپل مقتدیانو نه خپده پیر صاحب د خپل مریدانو نه ناراض ده استاد د خپل شاگردانو نه ناراض ده عبید الله سندی رحمه الله هغه مبارکانو مکه مکرمه کې یو ځل علما را جمع شو عبید الله سندی رحمه الله هغه طالبانو ته او شاگردانو ته او متعلقینو ته اوسو خبرې وفرمایلې هر چا نه به تپوس کول استاد ژوند څنګه دی عالم ته خلق را جمع کیږي علما هم راضی سپینګیرو علما ہوتا او دا عوام راضی بیگا مونگا دا پلوسی کی بیانو نو دا پلوسی والا خلق تمرا جمعہ ڈکشو خدے گوا دے چی بارو دننا بے اگوی تا مال مال یار مون خو عام جلسو دا زو خدا تمرا کثرت سر خلق راتلل زخو مال دیر متاثر کرم نو ما بیمارم خو بیان ملک سیواو کو ما ولی یار دا سی دا چی دے دی خلقو دا سپنگیری پکڑیر زیت او تاس لخو پتا جی سپنگیری مدیر خوخ دی دی وجہ نامی زخ پلو طلباو تا ہم چی بچو دا سپنگیرو قدر کوئی عزت کوئی مشرانو احترام کوئی سپنگیری مخبا کوئی داد نبی علیہ السلام زمانی تا نزدی دی زمان پا اعتبار سرا نو بوډاګانو مشران معزز خلق اړیر زیتو نو مالته یو خبره وکړه چې زمونږ استاد سے په ذهن کې هغه خلق چې الله معزز پیدا کړی هغه علما کرام دي هغه د نبی علیہ السلام وارثان دي مونږ دې خلقو ته په لاندې نظر قتل شروع کړل نو الله رب العالمین را باندې قسم قسم تکالیف را نازل کړل دغه علما د انبیاء ورثه دي او د انبیاء کرامو نه علما او ته په میراث کې یاد ساتای ګوره بازارونه او باغونه او تجارتونه پیسې دراهم دنانیر دانه دی پاتې علما او ته د انبیاء درد پاتې دی چې دوی به دا درد وړاندې خلقو ته رسي نو انبیاءو پا دی بیان سرا ملگری کم پیدا شو مخالفین ډیر پیدا شو نو چې دا مسئلہ سو کم بیانای مخالفین بے ډیر یو ملگری بے کمی اللہ دی زمانگا استاس دی قرآن و سنت سر مین او محبت پیدا کی صحابہ کرام نزدیو دہاوی عادت زر بدل شو صحبت برکت منگا دیر روستویو زمان عادتون بدلی دل دا با وقت غواری اگوی با خبر واری دا تک پا تک سر با عمل ور باندی راغے منگ پا دی وقت خبری او رو پا دی بلغوک باندی اوباسو الحمدللہ نن کسدد رتوی ہم چی دا سے سک نشویلے چیر مال دین ندیر آرسی دلے دا سڑے با دروغ جانی که دا سے ہوئے دے با دی یوی گناہ نا دا پاس بلا گناہ کی زان واقعی کی آر چالا دین رسیدل الحمدللہ تبلیغ والا حضرات اغوی لگے دی علماء حضرات لگیا دی پیران حضرات لگے دی مجاہدین حضرات لگے دی ہر یو لگے دی دا اللہ رب العالمین دا الوہیت او دا ربوبیت خبر کئی تبلیغ والا رونا چھ ادری گیا اغوی ہوئی زمانگا استاسی کامیابی اللہ پدے کی اخودلے چہ دا اللہ رب العالمین خبرہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت پرانا کی امنو اللہ رب العالمین منتص حکم فرمائے لے منگلے دا نبی علیہ الصلات والسلام دا اطاعت منلو بارکی سو حکم فرمائے لے چہ پہاگے باندے عملو کو کامیاب بشو علماء لگے دا جمعی تقریر دا راجم دا حادیث و درسونا
تبدیلی ناراضی تبدیلی ناراضی نہ تبدیلی سبب سدے دن تبدیلی سبب دادے چمنگ عاملی نیو قائلی نیو قول کو اس نبی علیہ الصلات والسلام دا دوالو جہانو کامیابی دا حضور پاک په طریقو کې ده. دا عالمم وای دا خبره مدرسم وای دا خبره تبلیغ والا رونم کوي دا خبره پیران حضراتم کوي چې زمونږ استادې کامیابی الله دا دوالو جہانو دا نبی دا دوالو جہانو سردار دا دوالو جہانو خائص او خکلا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غیب و نورانی طریقو کی خود لے دا مولانا سب تراشا التب دا عمل زے او نگوری زما دا لروا دای تول منکر عمل پا کی زکوم او ویم چی دا نبی علیہ السلام پا طریقو کی کامیابی دا مال پتا دا چی دا مال زما دا دی رور دے دا زمانہ دے او زیتی نغصب کوم دا مال پتا دا چی یو لیش سمکا مانا با اللہ تپوس کئی دا با زمان پا دی غار را اچھئی زی کوم بیاوم مال پتا دا چی دا سود منافعو دا دی خوڑل حرام دی او بیم زخرم زیم دا خپنشی دا خپنشی دا خپنشی سردار کونین یو صحابی دے ابو درداء رضی اللہ عنہ نام دا سنامی دا ابو درداء دلو یو علماء دا صحابہ و استاز دے او دا غی زندگی ماتا سے لسن آسا بین کرم وا دا غربت پاغبان انتہا وا دا غربت پہ ختم وا خلق کوئی گنا ویر دسر سمک بڑی روانہ کڑے دا صحابہ ٹول فقیران خو ابو درداء رضی اللہ عنہ دیر سیت غریب سبق تر آگئے اللہ اللہ منگل خدا شکر پدی حالات را نصیب کی سبق تر آگئے او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا کلاس کے کیناس دو پا ایمانی ہوئی چی معلم اگر رحمت للعالمین متعلم اگر عاشق رسولی زمکا دا مدینے منوری او بیاد مسجد نبوی او بیاد نبی علیہ الصلات والسلام دا دیوال شریک زمکا مدرسہ صفہ او شاگردان ابا حریرہ طالب العلم عبداللہ ابن عمر طالب العلم عبداللہ ابن عباس طالب العلم ابو موسیٰ اشعری طالب العلم اغا علی المرتضی طالب العلم ابو بکر صدیق طالب العلم عمر فاروق اللہ اکبر پہ ایمانی ہوئی دا بسنگا مدرسی سنگا کلاس پہی معلم راغے رحمت للعالمین راغے سلام کی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ابا حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام کی ابو موسیٰ شعری قیام کی عبداللہ ابن عمر قیام کی صحابہ طالبان دا کلاس ادریدل ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کلا دیو صحابی خواتا اڑان دیشی زان را گنڈی پناست باندی کلا دبل صحابی خواتا نیز دیشی زان را گنڈی ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ دا قطنا ٹیٹ دے دا دیشا تناست دے ورتوی اے عبداللہ ابن مسعودا زما ما دزان نہ پناہ کا چ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ما اون گوری
عزیزانو عبداللہ ابن مسعود می کل لاس داسی پراخ کی سرداری کونین راغی کی ناستلو تشریف فرما دے و اے صحابی کرام ستاسی پدی مجلس کی او ناس صحابی دے او پاغی باندی د جبرائیل علیہ السلام د خوان سلام راغے ارے او صحابی ابو دردار رضی اللہ تعالی عنہ تبور و صحابہ خو ادری دل سلام خو بدوی بکار دے خدا چھے ناستے پا دسنگ سلام راغے الفقر فخری الفقر فخری محبوب علیہ الصلوۃ والسلام مالا فقر باندھے فخر دے منگلا فقر باندھے نا شکری دے بے نا شکری کو ابو درداء رضی اللہ عنہ د فقیران و فقیر ناست پاتے شوی تا باندھے سلام راگے سو وجدا ابو درداء رضی اللہ عنہ مبارک فرمائی ٹک دا چیز ظاہر کے ناس تم خزرم د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا ادب کے اللہ تا دم را اجڑل چے کاش زم ولاڑوے وزما جامی انتہائی کمزوری دی اما پا دم را تکلیف باندی او بل سر تڑلی دی او پا کور کی میں دوبارہ بلا کپڑا نا وچے دزان نا میں تاوہ کڑے وے دا فقر دم را انتہاوہ ابو درداء رضی اللہ عنہ دا دروم باچا خطرہ اولے گلو ابو درداء خبر شوم ستا دا غربت انتہا دا کہ غواری زبد دل ترا اغانم اور روم کی بدر تلوئی باچائی ملاوشی پہ ایمانی ہوئی لکھو خپل دی سیزنو دیر زد قائل نہیں او امتحان راضی خدای مودی پر امتحاناتو کی کامیاب کی اگر مخ کی با بیانات امدل تا دی خواہ شاہ گوان کے اٹھے پریکاٹ مسئلہ بوا یو چا با اکیسٹ واقع سو ٹیپ و سرو کول کی بیلا گولے ہو کہ بچا با خو لگی دلو خو آواز سلو کاو تیز کاو نو اس خود موبیل داور دے نو اس ما با یو دعا کور مانے رب زمونگا دزرد درد آواز دنیا گڑ گڑ تا اورا سے انشاء اللہ دنیا گڑ گڑ تا اللہ اورا سولو الحمدللہ خویات ساتھائی دیکھ گورے بل امتحانم وی انگلینڈ او لندن ستا سے ارچہ سڑک والی چیز ماں بچے دے پا انگلینڈ کی وی لندن کی وی بیلجیم کے دا ملکون نن سبا دنیا پا مخبانی غول زیر ملکون دی پیسے مغٹا دا ماتا الحمدللہ سو وہ کرتے درخواستوں شوی دی چی مولی سے مونگ بستا ٹول ٹکٹ دا اخو دیخوا جمع کو درے میں شد پارا دی راولو مالنا دا لندن زمکی دی اللہ دا قرآن و سنت زمکی اگرزائی دا امریکی زمکی دی اللہ دا قرآن و سنت زمکی اگرزائی اوکا ما تا اللہ راکی نمالا دی اللہ مدینہ منور را نصیب کی لندن کی خواہشات دی خو خلق بگوری سکب پا یو جامع سکب پا بلا جامع اللہ دی مونگا دا مدینی منوری جانان تا بوزی چی دا جون پا خوند بانی پوشو دروم دا باچان خطر آگئے چی تا تا اس دی اسلام آباد یو وزیر خطر آولی گی چی مولانا سیب رازا اول تا بزما بنگلکی زما ماشمون لٹیوشنم ورکی او دا سی تنخواہ بدرکوم پوہو زمکا خو پرید خو فوراً با زمان بے قدم اسمان تا رسید لے یہ رجیزال تا دے وزیر دا بچو استاز ما ابو درداء رضی اللہ عنہ تا خطر آگئے او پا دسی وقت کے ور تر آگئے چی دیر زیاد دا غربت اگا چپا ور باندی دا سی گرزی را گرزی دا سی دا چپی لاند گیر کرے ورتو یا ابا درداء سہولت بدر تملاوشی او لگا بدی ختمشی مقربو کسانو کی بدی والما
وزیرانو کی بدیوالما مشیرانو کی بدیوالما وراشا زمنگروم تا مزی چلچی بستا دا تو قربت والا زندگی دا پریدا ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطی دا سر آواغستلو ویلی دل اللہ رب العالمین طرف تی دا عاجزی لا سن برکڑل او اللہ تجار یا الہ العالمین یا اللہ ضروم غارمنا یا اللہ زد دنیا لزتن غارمنا یا الہ العالمین چستا استا حبیب رضا کی گی اس خلا جامو تا گنڈ اچو ما پدیم خوش آلائی ما او کد دینم اخوا تکلیف رازی یا اللہ دمرم پکار دا چی زما عورت پکی پٹی گی یا اللہ زدر نئیزا پا جاما نغوار ما ابو دردار رضی اللہ تعالی عنہ ولی پا نصید لے تا باندی پناست سلام راغ ابو دردا تا مصرداری کونین سپونو کے رازی وابا حریر لگ لار راکا وعبداللہ ابن مسعود لگ لار راکا وعبداللہ ابن عمر لگ لار راکا شاتا ناس طالب العلم ابو دردا تا اور زما ابو دردا نے لا سنا چا پہ رکھ لو و ابو دردا اللہ رب العالمین در باندی سلام را لی گلے دے و ابو دردا جامی خدا سنی خورنگ دی زڑ دے شنڈ دی اچ دی ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ میں د عشق دسترگو پا نظر باندی آقا تا گوری او آقا باندی درود و سلام و آئی محبل صلاة و سلام ورتوی وابو دردا سوے سترگو ندی اخ کے روانی دی ورتوی اید اللہ حبیبا زما زیر رنگ دلی دلے دیں زما اچی شنڈی دلی دلی دی و محبوب انشاء اللہ زدا سے تو عام باندھ لے گئے ماں شنڈی میں خوزی گی اے دا اللہ حبیبا لگتیم بعد بزما مخ دسوار لسم اس بگ میں پشانتی اپڑکی گی وابو دردا وابو دردا مخی تلی تو عام شتا دینا اویز تو عام خرما ورتوی مور می درن قربان شاہ لار می درن قربان شاہ خاندان می درن قربان شاہ نن می و مورز دما سخوللی ندی خوچ نن دی مخ مبارک دا گورما یا رسول اللہ بدن میرا تازہ شلو وابو دردا ورز دی کی گی تاس خوللی ندی او زمانن یول سم ورز دا اے زما محبوبا اے د کائناتو خکولا یولس رضی تاس خوڑلی ندی لیکن بیام اللہ رب العالمین شکریہ ادا کے نن لگا ورس باندے صرف خبر داوی درے تو عام پزے یو تو عام ملاوی گی منگویو غربت دے فقر دے غربت دے و فقر دے ہائی ہام جوڑ کر دے اللہ جل جلالہ یو درخواست پزر عد میڈیا امت مسلمت کم کد مشرق دی او کد مغرب دی کد شمال دی او کد جنوب دی دا اللہ رب العالمین پا نعمتنو کفران مکوئی ناشکری مکوئی نن الحمدللہ دا ہر چا پکور کے درے جوڑ جامی موجود دی دا ز قسم سروے ما انشاءاللہ دا سکور بنے چی درے جوڑ جامی بنی ور کر نند ارچ اکور کے کدوئی مورز نہیں پدرے مورز خوبت و عام ملاوی گی حالان کہ دا سے نہ دا خوب ہر حال ناشکری مو اغا انتہا تا او رسیدلا چی دا خودے دا خوانا منگتا چکم سکون ملاوی دلو دا غی جنازہ اوتا لسکون نو ملاوی گی اواجا صدا چی قناعات نشتا صبر نشتا پخبل مال باندے زویم چی دا بل ورور می دا خودے تبا کی کچھ داغ دا بوجھے دوڑم زکور تراؤڑم
او مونږ ټول دا دعوه کو چې دین ډیره ترقی کړی ده. نو که دا تاسې ترقی بولئ او که دا تاسې رستوالی بولئ، تاسې خپله قضاوت وکئ. په عبدالمتین مه کوئ، که په ما قضاوت کوئ زه خو هم دین شاته روان دی. دین نوم د دې نه دی چې زه د ډېر اوږده اوږده تقریرونه کوم. د دین نوم دا د عملی نقشه چا پیش نه کړه. عملی نقشه پکار ده. زمونږ د جومات لپاره مونږ چانده په سرک را غونډو که نه را غونډو؟ جواب راکئ، را غونډوې که نه؟ سرک کې کټ اچولی و، جنډې را سره چانده واچوئ، خدای مو بخاو چانده واچوئ، خدای مو بخاو جومات جوړیږي. او ها، او دا جومات او دا ولې به زه سرک باندې چانده غواړم؟ ولې ولې زما دومره عقیده کمزورې شوه؟ زب عیسائی ته ویم دغه گاڑی مودری کی، مال سب پتہ لگی دا عیسائی گاڑی دے، مال سب پتہ چھ دا قادیانی گاڑی دے، مال سب پتہ چھ دا ہندو گاڑی دے، مال سب پتہ چھ دا مسلمان گاڑی دے. مال پتہ لگی نہ خو چنڈا خزوما ہا چاندا واچو دا زمون حال دے، دا مسلمان حال دے. الکرن زمون گا دا خاتم النبیین دا ختم نبوت جلسہ دا، مونږ به چانده راکوئ. په ایمان وای، لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. ما بل ورځ یو ځای کې بیان و، یا مشرق والا اخبار هم غالبا څه ټکړه ترې اغستې وه. یاد ساتئ، په خدای قسم دی چې اے امت محمدیه، ځان اونه پیژنې طبعی طرف ته روانې، طبعی طرف ته روانې. کوم طرف ته مونږ روان یو؟ اول خو تاسو ګورئ په میډیا باندې څه حال دی. یو ملا صاحب خبره وکړي، بل ملا تپوس نه کوي چې د دې د دې خبرې مقصد څه دی، او ور باندې هاي ناتار جوړ کی چې د چا دین میډیا ته راغی، او په میډیا باندې په څه ورته وایي چې مال یې داسې زرا کو، مال یې داسې زرا کو. زما اورېدونکي ډېر دي، زما بیان مه اورئ. کله چې عبدالمتین د شهرت خبره راغله، دغه وخت کې که موبایل در سره یې په دې مخې لاړې ورتوکئ، درد دی درد. دا درته دې دپاره نه وایم چې سبا راپورې بیا بعضې مولیان لکۍ ونه تړي. زه بیګا بیان نه راغلیم، او یو درد مې ځان سره راوړی و. بیګا ټوله شپه خوب کې، علماو ته مې خوب کې، طلباو ته خوب کې، نیکان خلق ناست دي خوب کې. زه یوه خبره کوم، اتقوا الله. زم یا خلق د خدای نه ویریږئ، یا خلق د خدای نه ویریږئ. ما ټوله شپه تقریبا د صبح صادق پورې چې څومره زما خوب و، خوب کې سر راپاڅېدم، حیران وم. دا خبره مې ځان ته راواړوله چې عبدالمتین ړومبې، ته د خدای نه ویریږه. انشاء الله اوریدونکي به د ټول د الله نه ویریږي، خدای نه ویریږي. رڼو غربت دا د خدای پاک د خانه عظیم نعمت دی که په شکر سره دې تیر کړو. مال خدای درکړی، د خدای د دین دپاره استعمال کوي. نن موږ اری جلسې ته چې لاړ شو، نو زما خو داسې یو دستور دی، زه چانده غواړم مدرسو ته چیرونو دیا مدرسې دپاره چانده واچوي. دا جومات بېګا یو ځای له تلم، د هغې د جومات لنټر د مدرسې د طلباو لنټر دیوالونه رسېدلي و. شپږو میاشتې وشوې، وایي چا د لنټر نو مالته مطالبه وکړه. مال وروڼو دا لنټر واچوئ، زه خو بیا نه راځم. سیاسي لیډر نه یم چې تاسې تاکال خلکو نه بیا اوټونه غواړم، اوټونه خو نه غواړم. خو زړه مې دردېږي چې جومات باندې لنټر نه، زړه مې دردېږي چې د طالب کوټه نه، زړه مې دردېږي چې د مولانا صاحب د امام ځای نه، زړه مې دردېږي. دا درد د خدای پاک مونږ ټولو ته نصیبه وګرځي. نو ما خلکو نه مطالبه وکړه، مال چې رڼو چې بیا درې میاشتې بعد زه داسې په دې لار راشم، او ستاسې دې مدرسې لنټر اچولی شوی. بلا چانده خلکو راغونډه کړه، الله دې قبول او منظوره کړي. درخواست مې دا دی د خدای د رضا دپاره، مال لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه. دا بیان کافی دی، دا غټ بیان دی.